السلام علیکم، امید دارم چې ټول یاران دوستان بخیر او جوړ اکرانو کتن کو نیو ولاګ کې درته ویلکم کوم. نن د الیکشن ورځ د خیر سره ټول مرګري روان یو، ولی چې الیکشن ورځی نو ووټ دینا ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ تو زوس مونږه ووټ وا اچو کم درته خو چې کم کم باندې ډیر رش دی، کم باندې ډیر رش نه دی. نو ټول مرګري دا ولاګ وګوري ښه چیرته اندازو شي سوک ګټي سوک نه ګټي. دا ولاګ صرف د دې لپاره شریکوم در سره. دا پیپل پارټی کم ته مخامخ پیپل پارټی والا سیدھا التا کې کوم یو دی زین عمر والا کیمپ تل مخ کې دی. ټول خلک ولاړ دی او رش زیاتیږي، ټول خلک ولاړ دی. خیاله کانو رړی اوټه ما چولو زندہ باد زندہ باد اوټه وا چولو دی مرګرو. دا چې کوم یو دی ان پی والا زین عمر او ازار خلیل کیمپ ته دا یو مخامخ هر سره مور سی دی تکړه شیله کا تکړه شای ماشاءالله یوسف اسی رړی برابر ہی ووٹ تیلا کو دا خیر زندہ باد نہ نہ ٹول گرز اٹھول دی سارا جذبہ رہ جی خلق کی جان سارا خلق گرزے سو دا خیر اس مخ کی زو خلق دا سوزا کو کی خلق سوزا کو کی رازی او ووٹ دا پارا چ ووٹ کاس کی دا گورا گورا وردا ہا ٹول مرگری گوری ہا چا اچھا درز وہ بل دے دے چا مارکیٹ تیز دے نیکان خدی رڑی ای اوٹا ما چولو زندہ باد زندہ باد. سلام علیکم ہا ہا دغ خالد وقار آزاد نہ ولر دغ کیم کے مخا مخ تکڑا شنے کا ہائش نو اسو دا ٹیم کتے شی دا کیم پہ دلتا خلق ووٹ کاسٹ کی ناصر خان ولر دے اینے نہ او جان شیر خان څنګه چاله دی ورکو رښتیا وراته وینځرنه زما یا نه چولې نه نه چولې واچا وکان نن واچا وا او سید خان څنګه خی ورته واچولو غوتو خایا دغه دا ډاکټر پر زوخه او خی جوړ برابر چې بوټه ماچولو جزاک الله جزاک الله. اجي سه بوټ حواله سره سو وای خلکو ته ضرور چې ووټ ګوره یا چول ضرور دی ډیر بالکل بالکل خستہ خالہ کی بالکل جزاک اللہ جزاک اللہ خوشحال ہو سی کم یو دے ار واپس مو شاندانہ گلزار دی ہلکے نہ ولا ہلکا وٹم واچولو ستا وٹستا وٹم شتا رے جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ دا پی ٹی آئی کیمپ ہے او گورے ہاں دل تک خلق ولار دی ٹھول دا گورا دا پی ٹی آئی کیمپ ہے او گورے ہاں دل تک ٹھول خلق گورے نی خگڑ درس غوبل دی زه حیران یم دلته ماشومان هم ډیره مینه کوي لکه وټی نشته خو ماشومان مینه هم ډیره زیاتره. هارونا او څنګه جان ووټ د چارې ووټ د خان صاحب دی خان صاحب دی جزاک الله جزاک الله. خیر سره های سکول تر اغلو دلته کوم ووټ کاس کو خپل ټول څومره هم بلګری ووټ هر چاله ورکه استاس خپل زمير دی چې چاله هم ورکوي خو ووټ ضرور دی ګوره ښه نو دا خیر سره مام هم واچولو ووټ چک کوي کوته میشنه لګه لګه لکه ښکاری ده کنه لګه شانتی نو ما بیا زر زر میټوکا نو ټول مرګري ووټ پاچوي خامخه. ویډیو بر سره ډیر ز شریکه کما خو دا نت مسلې تاسو ته پته ده نو کو ویډیو لکه ز لیټ اپلوډ کوم تاسو ضرور ګوره سپورټ کوي موږ دې خو راغلی ودلته بل فول سټیشن هغه ویزټ هم موږ وکاو وزرته خای ودلته چې ګڼه ګڼه شته کني شته وګوري وګوري ها د الیکشن درز غوبل دومره نشته دا الیکشن دی پرات خان لاړو ده نه ښا جزاک الله خوشاله اوسې ډیره میرا بانی جزاک الله خوشاله اوسې تھینک یو تھینک یو جزاک الله زه خوشاله اوسې ډیره میرا بانی خوشاله اوسې قسم سید الله پامان کامیابی درته غواړو ډیره میرا بانی ډیره میرا بانی جزاک الله. دلته ملګری چا غي سره هم موږ ملو شو صد جمعیت مرګری ګوره کپاټی هر یو سپورټ کوي تاسو خپل خو خره او مین خبردار چې خپل رولولي به نه خراب وي لکه رولولي مین شی دی په زندګۍ کې او دغه شینه به تاسو نه رسته کېږي ګوره وټونه دا په زندګۍ کې یو ځل راځي او رولولي او منډې ترډې دا بار بار وي. زئی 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 ای ڈاکٹر صاحب وڑائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ
زي زي بسم الله الرحمن الرحيم دا زمون ماشوخیلو ټیم نه پی ٹی آئی ټول ورکړ دي او اسیم خان ته مبارکباد راغلی او د الله کامیاب کو ډیر ډیر مبارکباد ورته پیش کو ډیر ډیر شکریا ډیر د الله پاک شکر دی چې الله پاک د کامیابی راکا چې کوم عمران خان د قربانی وکا دومره وخت تیر کې انصاف کارکونانو د قربانی وکا او زمونږ عوام کوم قربانی وکا الیکشن کې ټول خلکو منډه والا الله پاک دې عزت وکي زه به کوشش کوم چې کوم زمونږ د ورکران او عوام کوم قسم اعتماد ما باندې کړی دی چې په دې باندې پورا کېدو کوشش به کوم انشاءالله د خیر سره کور ته واپس راغلو مونږه او دا ټایم پی ټی آی شاندانه گلزارو غټله ان 30 باندې او اسیم خانو غټله اوس دینه بعد هیڅ پته نه لګي دی خو حاضر سات ماشاءالله خه په لیډ روانو خه خسته او غټله نو سبا ورځ هیڅ پته نه لګي د ټول مرګرو ډیر زیاته مننه خات خوشاله به ټول سی ټول مرګرو ولاګو کتو د الله پامان